على هذا الانسان دا بارا نور سبونغ ما خيستا خيستا قلونا باغونا سندونا غرونا اور هر قسم نعمتونا پیدا کری دی. افسوس دے موری چی پس ترگو راندنوے نو دا اللہ پاک دا کل کائنات نظار خوبا میں کولے کنا. سلام علیکم. وعلیکم السلام کاکا جی پا خیر راغے. لویشی پیشو لویشی یراندارو اگورا کنا لالا لمی میوه دانا روڑی دا وزالمی دا پی خورا چالا والا صحت ورکی صحت. ما در تسو سو زل ویلی دی چی پخپلو حرامو پیسو بانده یو خصوص کشن دی کور درانا وڑی تا تا دو پویگی نا قربانا قربان دا نا قربان شرواندارو زو خوی ما چرا طول دنیا نیامتون روڑم کنا استاسو پا دیخ پو که واچو ما ایو تی چر وقت پوزت را وکڑی او دا مرچکو پسٹا بانه ناسته قربان علی ستا دا خیرات نم توبه دا خبردار چی دی کورتا یو شیزم رو نری کما مزا چی دا حلال پر روزای که دا آدا حرام پر روزای که نا بش ری آقا دا بلم را آقای قربان دا نه قربان را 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 اوی تا نزار داو گورا یتیم یسر دی خو ایماندار دی ایماندارا ما دا خپل بچو پشانتی لوی کڑی دی خپل کالی پتری نوالا خرس کڑی دی او دلم کاروبار شورو کڑی دی خدا حلال مزدوری کئی او مونگ لے روڑی یو سما کل خان سوی دے چتا پخپل اللہ باندے راڑو لے دے پخپل سکول کی وطا سبخ ہے کورتا اوڈو گوری نا پافتو آفتو کورتا نرازی دا کور لارے تے ہی رکڑی دا نیکا چی پالال پسی گرزی کنا نو آلال بشی نن سبا دو نمبر دور دے دو نمبر کار بکے نو علب دولت گٹی او یو زلد چی پا جوارے کی گونٹ سورشی کنا نو بیا خورا غوڑی او شکری غوڑی شکری خوبا خوری نیکا خودم را یاد ساتا چکل دکا گشوا نو بیا در پاو گشوا او پا جواره که خوچی پا لنگ کم خلاشوی نو شکر و باسا چی بربن نشم یه لکه دوسه زده تا نگورم دست خوش را که دری داوه دیو گتله تا بوی زده تا نگورم پا خیر داجی ما تا دی پولیس ڈپارٹمنٹ نا نوکری لیٹر ملاو شو مبارک شا قربان دا نا قربان شا زویا دا پولیس پس نوکری مڑا ہر وقت پا منڈے کل قاتلانو پسی کل غلو پسی او کل دہشتگردو پسی پریدا مڑا اوہو دا جی دا پولیس نوکری خو ڈیر دا عزت نوکری دا دا شیطان مما نا بچے زبا دل تخغون تناو کریو گورم مزے بکے مزے پریادا پولیس ملیس مڑا اوہو دا جی ستاسو سوچ کے او زما سوچ کے دیر لوئے فرق تے انشاءاللہ دیر زر وزوی او لوئے افسر جوڑے گم او خلق پماتا سلامونا کئی سلامونا قربان دا نا قربان شا چی پا پولیس کے ناو کر شکا نا نو خلق بازا سلامونا نکئی سور بدی پا گٹھولی پریادا خبری مڑا خلق بخپل کار کی دا جی اوستے نززم کورتا چی چاچی نا دو آگانے والم اللہ پامان آو وردہ وردہ چاچی خوری امدی خبرو دا پاتے دا چاچی امبارک کشا پا پولیس کی راتا نوکری میں لاوشوا شاباز لالا امبارک دشا ستا امبارک کشا بس دوارا تا کوا چی خودے خیر کی قربان شمداسی اولاد دا چی کلم رازی نو دا خوشحاله خبر روی شباز خانه بچه
خدای دې قدم په قدم کامیاب او کامران کا. چاچی نن که زما خپله مور ژوندی وه نو څومره به خوشحاله وه. ولې بچی ته ما خپله مور نه ګڼې؟ نه چاچی دا خبره نه ده، ته خو ماته د خپلې مور نه زیاته ګرانه. هر وخت مې په دواګانو کې یاد ساتې. خدای دې خوشحاله لره. اوس ته نه ځم، زما لږ کار دی. الله پامان. خدای پامان بچی. خو افسوس چې ستا غوندې نیکمله اولاد خدای معلم را کړی وې، څومره به ښه وه. خو بس الله دې وته تنه کهته تو کی زب مرچم پارمان د جنکو. خدایا اوکړه یو باران د جنکو. شراب کا یا وکا پله مور خور د نشتا. چشمړي زمړي زپل کر کوا ز. ډیر دا افسوس خبره ده. الکه تاسو ګډره ناروا راغستې ده. یو خدای لاري منز کې ناسي جواری کوي، بیل شراب هم سکی او بے پردے تور سرم دنا پہایا کے نشتلے. غلی شا مشرا، زنگا پکا کے کار مل را زخ پلے مامتی گوا. ہائے ہائے وقت سبی حیا شدہ حیا نہ حیا لارا. ہم تا نسی تو نمکوا زخ. شوتا بربوک بچو، تاسو ته پته ده چې دا څوک دی؟ دا د جومات مولانا دی، کوم چې په جوماتونو کې شپه ورځ د الله ذکر کوي. او زمونږ د پاک نبی محمد صلی الله علیه و آله وسلم د منبر وارثان دی، وارثان دی. دای تبا سپک نگوره نگوره. استاد کم ترازوی ده چه ده مرست که زخ پله دار انسا. لار خوباله نیسم جاول تاسو پلارکم، تاسو پلارکم. Oh!
نه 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 خانه اوستا طبیعت څنګه دی زما طبیعت خو ټیک دی خدا ظلم نه دی ټیک ستا د زړه علاج آسان دی خدا ته پته ده تا چې چا سره جګړه وکړه هغه زما رور دی او زما رونه د دې کلي ډېر لوی بدماشان دي ویبا کنا زه د چا بدماشي نه منم او چې چېرته م په یو مظلوم او غریب سړي باندې ظلم کیږي نو دا زړه مې په سینه کې خوټ کیږي ویم چې دغه سړي لا تا سر خور کم ستا د همدردۍ نه او د بهادرۍ نه زه ډېره متاثره یم ستا نرتوب ته او ستا پښتو ته زه د زړه نه سلام کوم والک شابازیا د دیواد پیغم دا چرته روک شوی وی زه دې ډاکټر پسې تلم چې تا د لګ آرام انجکشن وای کنه تا زما خیال دې د آرام انجکشن والا ولی تس شګنی س او چې ولی نه خبر کم دا چې چل دې چې زما په پولیس کې نوکری وشو او ویری ګډ ویری ګډ اوس چې کله زه ډېر لوی افسر شم کنه نو بیا ورادا تو پس خیگی ولی چی قانون ڈنڈا بزما بلازگی ڈنڈا ڈنڈا اے ڈنڈی مارا اے شابازیا دا حکومت پا دی ڈنڈا با دیر ننازے گی دا دو مخیز چاڑ دا یا ورز با مستا پسٹ پرتائی آو خدا والا یا لکا قربان ہے دا دھومر لگی روپے ودا خدے ظالما ودا خدے ظالما تا تما دا جوارے پورا درے ڈے والا کڑی قربان دا نہ قربان شنے کا اصل کی خبر دادا چن سواڑی رگرانی دا خلق سرا روٹے پیسے نشتا نو جواری بسو کی حالا ڈیر خراب دن ہے کا دا بولے دا چا دا پسو دا سنگا خان لالا گل خان سر میں جگڑا اچھوا نا اس دیو غریب سڑا را پاسی اور زما پرور دلا سوچتا ہی بیو خان دلا سوچتا ہی خان لالا گل خانم سبل سوک نہ دے دو قربان علی ارارا دے ارارا جس سنگ میں بھی ہم داس ہی جائے بھی او بیا قربان علی خم پخپل ازوانے کے دیر غٹ بدماش پاتی شوے دے قربان دن قربان شنے کا تیز فکر مکوا زبا آغا پوئے کم بیا بدا سے غلطی چھرم نکئی چھرم نکئی آو آو پوئے کا آغا دین نبا تی او نبستا غروار گل خانی ٹک دا ٹک دا زبا پوئے کم نکانو زبا پوئے کم نمی تا پچا سوت کی گی نمی زان پا بلچا سوت شی نمی تا پچا سوت کی گی نمی زان پا بلچا سوت شی خبر نیم چی پا عشقی سڑی ولی دم رڑن شی تمی دا حال پختا نمکوا عدد بدیوی تمی دا حال پختا نمکوا عدد بدیوی خوز و زان در یاد اوما پا ما گرانی کنا قربان دن قربان شروارو اگه چا رشتیا ویلی دی ده دنیا ده گردشونو پا بازار که وقت تخت پاس ناس کل با چهان خرس
پل شورت لرا د شیر په دنیا کې چا خوشحال کو چا بابا عبدالرحمن خر زګه درته ویم چې ویخو سا ویخو پل خیالات اوچت ساتا اوچت اراده بساتی نو میدان بگٹی میدان الکه خدا دادا جی گل خان تان قربان یو ڈک سگرٹی را باندیو چې دا مازغم لک سیٹ شی زما یار گل خان چرس ډیر چرس ډیر د باڑی نمی دا سی سوچا گردر آوڑی دا چی یو سگرٹی در باندی اوام کنا نو دا مازغب دیل پزی ایخ مڑا دا گوتل پروز دیگر یارو دست که کنا پا چرس تو باندی سکے چرس خودی را غریب نشد بوز دیل نشد داری گئے دا دینا دا دینا ویم پسڑی کی دا سیو را طاقت راولی سو کس کی پا مخابی کی سو کس کی پا مخابی کی سو اقتدار مازی گری کی ویم شراب دا سی نشد چکی زڑا باز بری کی ویگی دڑا ویگی دڑا چرس ملنگی نشد او مونگا ملنگانیو شاباش ویم روارو مازغو خودی دا ایتلر نم زیاد تیز کار کئی قربان دا نا قربان شا قسمت تو چنگ ہے پر ٹٹو آرام زیادہ ہے دا سکارو کرو ارو اے دا وارا دا زرو نوٹ او دا خپل قسمت او جنگا وا والا نخره راده خوشا ات میرات شه چه موره موره دا گل خان لالا می پورا لسر زیوشوی چی گورت ندر آغلی موری مبارک دیشه مبارک دیشه بیا بیا دی مبارک شا بیا بیا دی مبارک شا او گورک نموری او گورک نموری اصلی چای نمشنده بلکل نمبر ون دی نمبر ون و موری چی یو گوتا پیراک آگی کنا نو لسشل کسان مخی سرکوت را کئی او بیانن سبا خدا سی دور دے موری چی دا مشین نا بغیر اڈو گزارن کی گی چی مشین در سرائی کنا نو هر سڑے با در تا سلامو نا کئی او پسر با دی گردی پسر او موری کا کاجی لامی دی خودی دیر جنور کی چاگ مال زر روپای را که او ما پی جواریو که او پورا لک روپای می پیو گتلی او دا مشین می پو آغشتو دا مشین دا کم ٹوپکو تمان چون چه ما ٹول مر نفرت کڑی ده ننن آغا تا خپل کور تروڑو دا کمی خبر نچه سیاره دم نن آغا آرس ما سارا ستا دلا سکی گی ستا دلا سا
ماشين زکه حق کو دا کله نشې دا ماشين زمونږ دې معاشره ته راغله دې نو دې د بارود په اور کې ډېر خاندانونه وسوځېدل او زه دا نه غواړم چې زما خاندان دې د دې د بارود په اور کې ستی پتی شي تصویر زما لیکل کاوی ما خوی قصی بفی دا گل دا بلبل کاوی ما خوی چت بپا تصویر زما لیکل کاوی ما خوی قصی بفی دا گل دا بلبل کاوی ناستو ما زڑکی مستاری کلیتا نا قرار ہو نا
سکرل ندی کڑو لائک یارا ندی پی کمن سکرل ندی کڑو لائک یارا ندی پی کمن سکرل ندی کڑو لائک یارا ندی پی کمن سکرل ډیر زیات په غوسه ښکاری. آو آو، نن مې غوسه مازغو ته ختلې ده او نه پوهېږم چې دا غوسه په چا باندې وباسم، ځکه چې نن ما سره ډیر زیاتې شوې دی. تا سره زیاتې چا وکړو؟ په دې علاقه کې مور لا داسې زوی نه دی راوړی چې ګلخان سره به زیاتې وکړي. او هو، نو بیا سره خبره څه ده؟ وې ته څوک یې چې زما کارونو کې ګوتې وې زماړې خپل کار کاو؟ کارونو خو سر خوړ ګلخانه، اوس خو مې د ژوند لارم صرف تی او د مینې منزل مم تی. ته لیونۍ شوې؟ زه د مینې لیونۍ یم او د مینې د لیونو علاج د دوو زړونو تړون وي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. گورے بچو، اللہ تعالیٰ پا قرآن کے فرمائی چہ قرآن پخپلا موائے پخپلا امزدہ کئی او نور تا مخائے. دادا اللہ تعالیٰ حکم دے او دادا اللہ تعالیٰ رضا دا. زی بچو، اس پر سبقونا یاد کئی زر کوئی شاوہ لارگا. خانانو، ستړی مشئ. او ما ویل خیر خو دی بوډا؟ زمونږ مینه شریف خان صاحب د یتیم خانې په دې ځمکه باندې په لاسه جوړول غواړي. دا ته څه وایي؟ ستاسو مینې څه په بل ځمکه په لاسه ولې نه جوړوي چې د یتیم خانې ځمکه بس لګېدلې دی؟ بس مشره، بس مونږ ته نصیحتونه مه کوه. چې کومه وینا درته وشوه په هغې عمل وکړه. دا ته څه وایي؟ خو زه به دا ماشومانان، زه به دا بې موره بې پلاره یتیم ماشومانان دا به چېرته ګرځوم؟ بوډا، دا ټول یتیمانان راغونډ کړه په سیل کې لوکا. غلی شئ. تاسو خو دواړه ماته ډېر بدتمیزه ښکارئ. اوس خو مونږ ځو بوډا، سبا پورې داسې خالی پکار دی. السلام علیکم انسپکٹر صاحب. وعلیکم السلام بابا، ولی خیر شاہ؟ انسپکٹر صاحب،
زما یتیم خانه تا غبط باشان راغلی ما ته وی چې دا یتیم خانه خانی کا یتیم خانه سوق تی آغا تاسو دومره ظالمان یې چې یو بوډا سړی مو بیزت کو او د یتیم خانه په ځمکه قبضه کوي خو نن به زه تاسو ته ښیم چې تاسو غټ بدماشان یې او که قانون غټ بدماش دی ټول خار زما بدمعشی منی خو اے تا ته سوګه چې زما بدمعشی منی وندے زکه پریدم چې ته د خپو پزې په ډنګورو ګرځې نو ستاد ډنګورو ټک ټک با زمنګ د بدماشه ډنډورې غکې یاله کانو جی بند کې د یتیم خانه ټکتا او قبضه یې کې شراب وی هم شباب وی پکې ټنګ درباب وی همې فل وی د یارانو همې فل وی د یارانو څومره خوان کړی چې کباب وی وای مینه سه وا سم د نخې منځ دی وشتو منګریا هغه میډیا والو خو هغه د انسپکټر قتل او د یتیم خانه هغه خبرې لا ډېر هوا ورکړې ده هم نه صاحب چوخان ساتي نو دروازه بدنګ ساتي هم نه صاحب پولیس ته سنبال کا اولس بمون سنبال کو دا پریشانه که دو هیچ ضرورت نیشتا گلخانه ته بیا ما پسرالی و زنانه پلار کوسو کې خوان نکای زچر ته کور پکلا رکینا ه سوکم زما په کور کې بالکل زر نه لګی او بیا تا ته پته ده چې زما ټول ډونه سمره ظالمان دي منافقان دي
گند گیر دی تو خود دین خوڑو یری گینا هر جیز نا جیز کار کئی زما د خپل روند کارون نا سخت نفرت دی ڈاکٹر صاحب نوزد سا خدمتو کم گل خانا زیبا تالی مفت جنیم او اس پا دغا کور کی زماو سی دل زمارا پار جو عذاب جور شوی دی بس پا مایو میرا بانیو کا خپل زلکی مال لگ زیرا کا وشازیه وشازیه زیو سادا شدل بدل پختونیم او تیو تعلیمی افتاو ڈاکٹر آئے ستاو زمان نکی گی ستا پوم دی سادا توپ خو زمنیم خو دیر پارا مالخ پر زرکلک زیرا کا ماخ پلکا او دا سگاڑی واڑی خابر که مڑی چر تا زمالنگ او چرتا تا دخانان و لورا چرتا خانان او چرتا ملنگان
قرباز خانا دا ولی دیر مودا پس ترا پیخ اوکلا زما پا خیال جو ناوزگار اوی شیر دل خانا تا تا ہو پتا دا زنگا مصفیا دیر زیاد تی اڑوزگاری گونا اسی ماوی زنگ دا آغا پیسو دیر ٹیمو شو آغی پسی راغلی کم پیسی دا سشی پیسی و پریگ دا مڑا کرزدار چا وجل ندی در بکو کنا اوی پیر بابا زخو یریدم در بکو ستا وی اون پیسو پسی راغلیو او پیسی با وصولو علی بدل تنازو ای سبا اوکی تو تبا زمان سوکی زد شریف خان کشاری روریم او غد دی علاقی امینه دی زد ساخوا دی خوا سڑی نیما کت دا افلاتون رو رمی نزد سپروان نکوما زا دا خوش دش بچیا رکشا دا دی زنا رکشا چیر دل خانو دا دا سمنو مان نده چی تب اخری اونگا دا خپلو پیسو تا پوس کول شو گتا زور خبر دا نو بیا زما دا کوتک والا کوتک والا جانباز خان خبر کوم امنه بس بس جنوري خبر را سرهونه کې چې سده وکړو خده و نکړو امنه ستار اور خو اوس دې دنیا ته واپس نشی راتله خو ستار اور هم د پانسینه نشی بچ کړي تو کله لاړې خو له ناراضه امنه صاحب د خپل رور خون مونږ ته وبخه هغه 2 کروڑ روپې در پاتې او پینزه کرو نور اندر کو دیر غط رقم ده سوچ پی وکا جانبازیا زبستاو رور خام خواد پانسی تختی ترسوام It is my commitment with me Commitment is a commitment سیفوریا نن میار شرابو تر دیر زر مرجور شو خواه شراب رو ولا لیت ولی شوا پاکی ریا لک صبر کوا رابشی رابشی را سراکا او په بل لاس واخلا وا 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 ډیر لا ډیر خا انګریزي شراب دی پړم بي ګډ باندې سړی نه دو به تر سي ډیر خا وړې ډیر خا نن به مونږ دیو کرسچن جنه د شباب مزه اخلو مزه کچي خلک وای دې سره د سړی ملا مضبوطيږي رازا دا ظالم لوری او ټانکا و دا غی نه دم خلاص کو ما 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 د دې ته وسانو نه بشکا دې سمه عزت پسې لګی دلی ما ما
ما بچ کدی نا صدر تیم زما دلاری نا خوشا دا یو کرسچن جینے دا دا ننمونگ نا نشے بچ کولے وغلے شٹٹو زما لاری نا خوشا شرم سے گڑورے خون دے چی بے بناری کی تاسو سنگ مسلمانان یای چی دیو غیر مذہبی جنی زد تلاس چوائی دا اسلام نم بدنام وائی دا مسلمان نم بدنام وائی رکشا مالا تارا تس دا زان مولا جوڑ کو من مستا پا مخ کر دا دے عزت تار تار کو تار تار جینک مارا ستڑے شوی ام دغا زور دیو خو یاو خبرہ میں پکولاو و گنو باندی واورا انسپیکٹر گوٹیا چی دمرا سزا راکا دمرا سزا راکا چی سبا زما سزا تم یو دانب ٹنگ ساتے ٹنگا خلیشا رازا من گریا رازا اے تانا دارا تا دا قانون مانون دا کوٹنے دننا دن ماشو میں گیم نہ خبری کی طلب سزا زور کوم کہ دا ٹول دنیا پہ خبر شی دے دے ماتا والا کا دبنن زخپل بدماشی منم خپل بدماشی ولے گلخانیا سخوان مند درکو وہ سوایا
زما بدماشي ماني او كنا زما بدماشي ماني او كنا دستا بدماشي نمانم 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 وایا زما بدماشی منی او کنا نا وایا منی او کنا نا نا ترتوام زما بدماشی با منی منی با زما بدماشی بدماش گوڑیا بجواندون خستا بدماشی نمانم مرمکا کجوانده دی پری خودم نبیابا زما بدماشی با منی بدماشی با منی سیفوریا آلالا دادی خپون این خک کلک لکو تلا چی اندل تا مردار شی ایر خدلالا موری دیر رزیو شوی چی لالا می بیا غیب دی نن خو می دا زر دید رزیگی جواره ایلا کنو چو تکه
سکون شما شم کبی و پالشم سر می په میدان کا شم کبی و پالشم سر می په میدان کا په 107 کی می چالان کا په محبت کی می چالان کا په 107 کی می چالان کا په محبت کی می چالان کا قربان دنه قربان شروارو واخلا دا دک سر گٹی اس کا چه دا مازوی لگ پذیشی چې ستاسو د نامې جامې ته وګورم او ستاسو د خور د حرکتونو ته وګورم نو د خفګان نه راته جړا راځي. ونور زمانه ونور زمانه ته ویل څه غواړې؟ سپا خبره کوه. خانجي څو ځله مې په دې ګناهګارو لیدلي دي، هغه ګل خان نه دی او ستاسو خور شازیه یو بل سره د مینې ټپې چار بیتې وایي. زه خو وایم څه غم ونه وکې، ګینې دا پرتوک دله پسرای. ظالمانو اخیر تاسو موږ لا د کوم جرم سزا راکوئ؟ بوډا نن به زه تاله سزا هم درکومه او سبق به هم درکوم چې خانان خانان او غریبانان غریبانان. او بیا تا دا نه دي اورېدلی چې نشي د خانانو ملنګانو سره کلي چرته عزیز خان او چرته ملنګ عبدالرحمن؟ بوډا ستا د زوی دا جرات چې هغه د خانانو عزت ته د لاس اچولو کوشش کړی دی. واوره بوډا، موږ به د خپلې بې عزتۍ په بدل کې د هغه د مور او د هغه د خور عزت تار تار کو. واہ نرانو واہ، زمونگ عزت تا لاسا چول نمخ کے پا خپل گریوان کیو گو رئے خپل چرگم سنبال کئی چی دا بل کرا گئی نا چھئی. غلشا بودھائی غلشا، نن با مونتاسو سر داسی عمل کو داسی عمل کو چی دیو خان عزت تا سوک پا خیرن استر کو باندے اونا گوری. اوپے خورا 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 او
سوشو د ګل خان پلار دا سوشو راشی کنا او پاغه کې او پټه شان غیرت اے یو راته غیرت پکې می نو هغه د ستاسو د دوانو د سر د لپټو ته په سمانه وتی ودی کی
نن بدرانا یو خدے بچ گئی نور دا دنیا یو طاقت تم نش بچ کولے تاسو تاسو زما دا مور او دا خور دا سرنا لپٹے کو ذکر دی او زما بی گناہ پلارم وجلے دے زبننتا جواندے نپریدم نپریدم گل خانہ ماما آپ کا ماما آپ کا داو آپ کا زدق پلے مور خور لپٹے تاسو لگر کو ماما آپ کے ماما آپ کے ماما آپ کے ای دوسا بے غیرتا چی دخپل مرگ دیاری ندے دخپل مور او دخور سر سر تور کو بے غیرتا لاخو گوٹیا عزت عزت وی آکا دا خان وی آوکا دا غریب آوچ تاسو خپلا خور ما سر بدنامکا نو بیاوارا چی دا نند پس ستاسو دا خور ستاسو پا دی کور کے زما مانت تے زما مانت اوستا غنتی بے غیرتا خان پری خودل ددی غریب پختو ندا ددی غریب پختو ندا ندا مبارک شاہ ترورے جان محمد پا ہوش کے راغے او خدای پاک دا مرگ بچ کو یا اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر دے جی زما بچے جان محمد دے بچ کو زب اس انشاءاللہ دا سر صدقہ ضرور برکو ماں آو کا نہ خورے سکا ور کول سارا ٹولے بلا گانے رکے گی یو کمزوری بے وسا او معذور سڑی پچے داد مڑوڑ نہ خوگے دو تاس تم ر زور اور یی سمون دا زور اور کیا طاقت او بدماش اندازہ خطا تا مخکم شویلا ولی ہیر شو دا نصف چے تبیا مون سرخ کرالا میں
تاخر بدر لا پتی دغه کی تارو مندم زکا چنن نفس ستاس بدماشی ختمه او سما بدماشی شورو شوا غلام احمد استاد نن نفس با پنومی بدماش نتا چیڑی او نبستا خوال رازی غلام احمد استاد آواز کا خپل معشومانو تا دے چی خپل سبکو وی جون دیوسی بچو جون دیوسی رازی بچو رازی دو چو خبرا لوز دو بوری کار دے اے بدماش گوٹو پرونا پور استاسو بدماشی وا خوئے نن با زماد یار بدماشی ما نئے او پوز براکا گئی او دا بدماشاینا دا بدماشاینا با تو بیو باسی او زما زما بدماشی با منئے راکا گئی پوزی در تویم راکا گئی وای بچو گل خان زندہ باد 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 سوک ستا پلار خبر کوم نن ستا دا بدماشای پا تخ بانده زکی ناستم او ستا چوٹی شو چوٹی زکا چه دی گلخانی در لا یارور تختکو جبا دی ولین ختم منگریا تڑ تڑی ولی شوی پا وقت 15 کروڑ روپای رو لگا چی دبل رور سر تا دی خیر شی آو گلخانا نن دا وقت واگستا پلاس کی دی خوارا زهو منگره بدماش منگره آئے چی پا بل ڈست کے کنا نو دا بل ڈست اب ہم زان ٹنگے اے منگریا تکریرو نرا تا مکوا دا زان صفتو نرا تا مکوا 15 کروڑ روپے ارجنٹ راو لے گا سشے ارجنٹ فکریا کپا لسمن تک دنن دنن رقم را نگه نو پا والا چی دا قربان بدی دا گلی را دون مخ کی قربان کی دا والا رقم
واخلا کاکا جی دا رقم د ځان سره سنبال کا قربان دنه قربان شه خدا دادا ولینا ولینا وبارما دا میغه او تپرانی دا چه ځان سره بوزی هی خدای مو دا خاش کلو نه وا ویم خبره ورا نن خو به مغه نیک داسی لکه شلو کسو ټیل والی نو پنځه کروڑه ډیر شه ده نو ویم زی زی شاوی چې شاته ونه ګوري که شاته مو کته نو په دې رستو سوړو کې راله یو یو سوړه بلاکو کم در تا ملاو شو کنا آو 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 اے منگریا چی دی بلی نا خبر کم امبارک دشا یاو رور می در لا بلم تخت کو آو اے اوس پا یاو دانا تنگ ساتی یا لکه گل خانیا تو خواه جیبه سره مره و سولی ده مکره او رور ده مره لمرکو تا خو ماس رو واده کره و لاز ده کره و جبه ده کره و آوه دا لونده جبه ده پا هر اڑخوڑی او بیاما تا سره ده مر جوندی واده خو نو کره کنه مره اے بدماشی بمانی اے منگریا ستا گورے دا پروگرام دا خوما یو دیر خوگ او زما در سر او دیر وی وی آئی بی مل مرا روان دا زکا میں کڑایا دا وی وی آئی پی پدے خار کے زمانہ غٹ وی وی آئی پی سوک کے دیشی چھٹ دے شتا دا حق پرات لو سرا ستا دا غڑے دل ستر کے بڑن دیشی ساب دے بندشی سوکتے گا دادے دادے خار ٹھولنا غٹ بدماش گل خان دادے خار ٹھول بدماشان واغ پلار گل خان وای مینے سے واہ ترنا نہ پورے خودے زما دے دغتا دڑے وی آوستے ددم دے شو روکڑے ہاں دیر زر دے لکه د ډمې سترګې بدلې نکړې
منګریه چې سل ټمې سره یو ځای شي کنه نو یو سیاستدان ته جوړېږي. منګریه تا د بدماشۍ د پوکړۍ نه هوا وتې ده. تا نه یې دوه ورونه ووژل، کروڑاو روپۍ درنه واخېستلې لکه د سپي په شان. وا منګریه وا، اوس ته راته ووایه چې په دغه خوله زه ګل خان ته سلامونه وکوم او کس تا په دا مخ تر توکم لکه د سپي اخ اے منګریا، نر چې وسله راوباسي نو بیا یې چلی، او چې وی نه چلی نو بیا هغه نر نر نه دی، هسې نرخزی دی نرخزی. منګریا کوا کای ته نری نو اوس په ډس کې ډز، او که ډز دې ونکو نو بیا به ته دا منې چې ته بدماش نه، هسې کوتک کوتک. د ځوانانو دی خو خمبیر دی د بېغیرت خټې اخلی شوی دی. زما سرې سترګې دې څو لیدې چې خپې لاسونه او لینګي دې په رپېدو شو لینګي. دیس خو به دې په ډبلي نه ماتېدلو، او ستا نه یې په سترګو رد کې دله د اوس جوړ کړو. څه دې ووایې؟ ما ته دې دله ووایې. دله ته چې دله ونه وایې د هغه نه بل غټ دله نشته. او دا بدماشانو دا کالی دا د دلګانو په غاړه نه، دا د بدماش په غاړه خلګي. نن به زه تا نه د بدماشۍ دا ټول کالی کوزوم. هر یو تن په کلاغو غوږونه واوره چې ما نن نه پس ګل خان ته د ګلی بدماش خطاب ورکړو. نن نه پس به د ګلی بدماش بدماشي به منه، بدماشي به منه. آفرین منګک سه، ویم چې د ګلی بدماشي چا ونه منله نو والله چې په توره بوره کې م را نه خلاشي اورې کنه. او که بیا په توره بوره کې الله تعالی په ګوتو راکو
نو با سلور بولی کری با می او بیا بزان لشاتا دا گرم و شگ و تاکور ور کئی نو خلاسه رو را صرف پا دی طریقه ده چی دا گولی بدماشی با منی کتا دینا با وجودم خیرن ملک اچاوی چی مونگ بدماشی نمنو نو ویم دا غن غد دا لبل نشتا او آیا رو دا گولی بدماشی با منی دا گولی بدماشی با منی دا گولی بدماشی با منی بدماشی با منی زما در طرف تاسو ټولو ته نن دا خوشالی مبارک شه او دا نننی فنکشن زما در طرفا قبول کې خوې خصلت په دسترخوان کې بے جندشی نرو خزا پا میدان کی بے جندشی بے جندلی مشکل چیوی کا مسئلہ چه اصلوی پا بیان کی پی جندشی دچا غصے او سترگی سرے نمنم دچا غصے او سترگی سرے نمنم خبر ایو منم دو درے نمنم وائم ہر ظالم تا چکلنگو دس خوشی بمنے وائم هر ظالم تا چه کلنگو دس خوشی بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی بمنی بدماشی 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 بمنی سر گزاریم زدہ ہر مظلوم دزل کراریم زدہ ہر ظالم پسر گزاریم زدہ ہر مظلوم دزل کراریم زیم بدماش دا بدماشانو زیم خیر خواد غریبانو زیم سرکشا سرکشی بمنی زے مسر کشا سر کشی بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی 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 بمنی بدماشی بمنی بدماشی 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 بمنی پټول خار کې معلوم دی ګور چې ځان تا غوړ نشي او لیونیا یا قربان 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 تومره غرور مکه نه دانا وای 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 خاني مانی بدر ته خوري رکرما مونږ خانان د زماني یو داستا پشان ملنگ لپنگ کلمناما چرت خانان چرت ملنگا چرت ملنگا چرت خانان چرت ملنگا چرت ملنگا مچیڑا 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 گلی سرا مچیڑا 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 گلی سرا کڑے عزت دے کار میں ہر یو کڑے دا غیرت دے دل میں دا ہر چھا کڑے عزت دے نمن مستر کے دچا سریزو نہ دچا غلط تیرا دیزو
زما پختون ولی بمنه يم پختون زما پختون ولی بمنه بدماشي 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 بمنه بدماشي بمنه بدماشي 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 بمنه بدماشي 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 بمنه بدماشي بمنه بدماشي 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 بمنه الکچ کول بگر زاو مخبل را بابا ٹنگا وما بابا گان را لڑ زاو ما شازل می بیدار وما دا کام خیر بٹولا وما دا پختو پت پساتا ما دا پختو پت پساتا ما الکچ کول بگر زاو مخبل را بابا ٹنگا وما الکچ کول بگر زاو مخبل را بابا فطرت دے ضروری بمنے دا زما فطرت دے ضروری بمنے بدماشی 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 بمنے بدماشی بمنے بدماشی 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 بمنے بدماشی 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 بمنے بدماشی بمنے بدماشی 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 بمنے مخترانه ولی واړولو زه خو تاسو پسې راغلی یم چې تاسو خپل کور ته بوزم خپلې بنګلې ته م بوزم سره چا په بنګلو باندې څه کوم سره چا په محلونو باندې څه کوم سره خپلو خاورو خټو کور کې عادت یم او مالته ښه یمه اره چا خبره چې ووینم خپل د خټو کور را نهیر شه محلونا خسته نور زه په خپله غریبۍ کې ډېره خوشحاله یمه غریبي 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 روکه غریبي شه او روک د غریبۍ نوم شه غریبي چاله څه ورکوي غمونه دردونه سوچونه فکرونه او بیا غریب سړی بیا غریب سړی خو اډو څوک په سړو کې نه حسابوي شکر و باسا موره شکر و باسا چنن ما سر توپک ده طاقت ده او دولت ده خیر ده کنم موره دومنه و رازی پس را تا گلخان لالا ملو شو او تا بیا مرتا خبره که تو خو غلی شکنه چنه موری آخر زوی دیم دخته دا پارا زما یو خبر خوما نکنا چه زد اخپلی خور الفت دسترگو علاج مکم او دا جانی علاج مکم نا هیچ چریم نا کستا دا بدماشه پا حرام پیسا بانده ده دستر گرانا رازی
نخدای دی هیچ چره مرانه ولی دان دک شانتی رندخ ادا تستا گون تیرا بدماش ما خوبیو نمی نکنا رازی رازی اسپی صاحب ستا دا جورت چې تا زما درور گریوان تا لاس واچو ولی تا ما نپیجنه دیکھ دی افلاطون رورم وی نو بیا با ما دی گرفتارولو ولی چې قانون هر چا دی پارا یو شان دی او دا تا جرم کرده دی با پردی گاڑی بانده اٹیک کرده دی نو بیا ٹھیک تا زا آئی جی پی صاحب ملاو آئی جی پی صاحب کو وزیر اعلام ملاو کی بیا بم در نظر دے تل تنا بوزم کتا کی ہمت وی نو تے مانا خلاص کا مخ کی شالے کا موری ما تا تا سوزل ویلیو چی سمارون پا غلط علا روان دی دوی منی کا موری پوئے کا اگورا کا نموری یو رور میں مخ کی گرفتار شوی دی او یو دا دوز گرفتار شو شازی لوری ما مخکې مغی سو زله پوی کړی دی خو زه سوکم هغه یړو زما اوری نه مورې زمونږ په کارونو کې ګوتې مه وایې مونږ پوه شه او زمونږ کار پوه شه تاسو په قلاره کېنئ خیر مبارک شه مبارک سره دې او بها ګلخانه او په خیر بچی په خیر په خیر په خیر د کاکاس بیا خدای ما کوم مبارک ته شه ظالم او مال کو دې سړو وستو په خیر شاباس خانه په خیر د یارانو په محفل کې د بارود درس غوبل کې خاد اوسه آباد اوسه شاباس خانا ما خو تا ته ویلي وو کنه چې ته که خیر واپس راځې نو ما سره به ګاډي غټه اجره بی او زما سلطنت بی رورا خدای دا تا ته نصیب کی خو داسې خوشی خبرې دي نه خدا کاکا زوی نن سبا داسې دور دی کنه چلے گا دے سستا پریخوا آر سڑے در باندے در سوری گی پا ایمان زسو سو پیری دا جوارو دا پٹینا پا تیخ تراغلے میں شاباس خانا
نن سبا داسې دور دی چې هر سړی ته به د لوټې جواب په کاڼي ورکې، نو اله به دې په عزت ژوند تیریږي، ځکه چې دا خلک د تورې شپېلۍ په ژبه پوهېږي، د تورې شپېلۍ. نه، دا د ستاسو غلط فهمي ده. زما د ویلو مطلب دا دی چې د بدو انجام بد وي او د ښه انجام ښه وي. زه منم چې نن ته ډېر لوی بدماش یې، خو د نن نه، د سبا فکر کوه، د سبا. قربان د نه قربان شزویا، دا زمانه نه ده، دا ډېره ناترسه ده. هیڅوک د مور د خېټې نه غل ډاکو بدماش نه پیدا کیږي. دا معاشرا تړې په داسې کارونو باندې مجبورۍ. زه تاسو ټولو خبرې منم، خو تاسو ټول چې په کومه لاره روان یې، د هغې انجام یا د پولیس ګولې ده یا د پانسۍ تخته. کل نفس ذائقة الموت، د مرګ نه هیڅوک نشي بچ کېدی. اک ستا په شان پولیس افیسری او که زما غوندې بدماش. واه واه ګولیه، تو دومره لالچی انسان شوې، تو دومره خود غرضه شوې چې ته اوس ما نه پیسې غواړې. قربان د ناړو قربان نشه مینې صاحب، ګولۍ د خپلو په مټو زور باندې بدماش جوړ شوی دی. او بله خبره مې واره مینې صاحب، پر چې احسان نشته ګورې. د ګولۍ په سر د بدماشۍ دا ټوپۍ ما ایښې ده. ما بدماشی د ټوپۍ په زور نه، د کوتک په زور کیږي. د کوتک کیسه ختموه، خبره کوه چې څو پیسې به راکې. ګولیه چې کوم ځای دې نه ګرېږي هغه مګروه. د پیسو د پاره زستا دا کپرم دړ وړ کولې شم. ګولیه بچیا، ما خو در سره ټوکې کولې، ایمان مې دې قتل و. ها ولې دا موږ لته به ایمان ښکارو سو؟ نه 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 نه، دا خبره نه ده. شیر د پوترې شیر شیر. پیسې دې چې څومره په کار وي، ما نه واخله په تا قربان. زما د پارټنر زما د مخې نه لرې که سپي غوندې مې ګندیا سي. ګولیا پانسۍ اډر جاری شو. ایم این اے صاحب، زه ستا هرې خبرې منلو ته تیار یم، خو زما رونا د پانسۍ د تختې نه بچ کړه. تا د ورونو بچ کېدو خو ما سره یوه لار شته. خو څه مطلب ہے مینے صاحب؟ ہسے ماوے ماوے کا خفکے گے نا، نو دخپل خو رشتہ ما سره وکا. ستا دواړه ورونه به د پانسۍ نه
But she, my promise. Mata manzoor hai maine sahab. جان بازا مجھے آج نیند نہیں آئے گی سنا ہے آج میری شادی ہے ہلکانو زرزر نکاح اتڑے اپدا سے نیک کار کے تادی کوئے تادی وہ ٹھیک دے میں نے سے ٹھیک دے کنا غیرتو بے شرمو بے حیا خلقو تاسو تخما ویلیو کنا ستاسو دا خور ستاسو پکور کے زما امانت تے زما بیام تاسو دا دولت پلالچ کے دا خپل خور سودا دے منے سرو کا های بی شرمو واورا اے خان کوٹیا واورا نن بدر تدا گلے دخپلے بدماشے زور خائی غلیش ٹپوسا سلوخو میں غواری چیو سو سوڑی در کے حکم خود خور سر تد دوا کوا اس کا دی پخانے کے زور وی نتا خور بدے ما نوا پس راولے واپس رات اکتل زدی کڑم زرے زرے رات اوڑی پستے شنڈی گلی سا ارے ارے مڑتی رات اکتل زدی کڑم زرے زرے رات اوڑی پستے شنڈی گلی سا ارے ارے روخ دلے ونے کڑم روخ دلے ونے کڑم روخ دلے ونے کڑم نند بیاسا عجیبو کا جانا نا جانا نا داسی اچانک تی دھماکاو کا جانا داسی اچانک تی دھماکاو کا جانانا داسی اچانک تی دھماکاو کا جانانا داسی اچانک تی دھماکاو کا جانانا دچایا ری نہ کہوں بچا میں نہ
شكاي واللي بزلك لكاي سدنا سدكاي كل خبي شكاي واللي بزلك لكاي ساد مخلي دو ساد مخلي دو ساد مخلي دو سرام كلي زلم باو كجانا نا جانا نا داسي اچانك تي دھماكاو كجانا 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 نا لكمي راغلي چرتا درمي قدر مني سرلي مشي فاستا دا كل پشاني جوني سرلي مشي فاستا دا كل پشاني جوني زيام پتا پسرا غلي دزل سرا يارا سلامت توسي خوغ دل برا يارا سلامت توسي خوغ دل برا پتی ہم لاو کا جانا نا جانا نا داسی اچانک تی دھماکاو کا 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 جانا نا آئی پا بریتو کے دی بشیو کم کم سڑی نا چه تا دنیا میڑ جوڑ کڑے ہو دا بدماشے خطاب دیور کڑے ہو آو زما دا بدماشے ٹوپے دیور پسر کڑے ہو سنگ کار دا سرو کو یخشوی و کنو نور پسرو خیجوا نور پزان را سور کا نور ام تی پلار جوڑ کا نور ام رستو کا چی خد دا حیاء نا پاک کی و بے حیاء ستاخو پا حیاء دو سکار نشتا و امین ایسے و امین ایسے سخو ایم چی دا پر توگا مباسا او بربن گرزا و دا غیرت خود در کیسیم سپاتی نشو و ظالما و ظالما زوان جان خز در نبوتل دا و غم پسر جوڑکی منگریا اے منگریا تا چی دا نن دا سی ما تا ایغ نیغ کیگی او دا نیغ نیغ خبری را تا کبی ای نو تا با تی دا خپل و رونو تا پوس کرده او کنه زکا خوزتا الرا غلیم چی من دوارا یو موتشو او یو بلا
د دوسته لاس ورکو او ګله ګله بدماش په شریک راو پرځو نو زپوښه او زما کار پوښه جی ایم این اے صاحب ڈی آئی جی صاحب پٹرول خار کے ایمرجنسی ڈکلیئر کا 144 فوراً گلے بدماش اور دھاگ ٹول ملا تڑن کی اور دھاگ سپورٹرز چیو ہم دن جندے پاتے نشی جسٹ لائک ان اے غصب ایکشن آرڈر از آرڈر اٹس مائی آرڈر چولے کے میں خیر واچے میں پمر پھر زو دے گلیا خود میں پمر نہیں پھر زو گلیا لار شتل تنا نہ خدا دا دنا کز دل تن لاڑم نو زمون دا دوستے پنم با تور دا ہونے کی آواشا آواشا پریم دا پولا کدی پری دما تا تے دی دخپل مور پسر قسم وی گلیا چلار خدلتنا لارچا تا تا دے دخ پلیڑن دے خور پسر قسم وی گلیا چلار شدلتنا لارچا
خدای تو گورا قرآن تو گورا کلی بوزا دلتا بوزا دنیا اجیزو بچی رازا چه سر سلامتی نکلو بیڑی ری رازا بچی جی ٹھیک ہے مارو ارو ٹھیک ہے دما فکر مکوا سنگا کاکا جی خیما خیما بچی زا سنگا کاکا جی Kakaji! Rara, kurban darban kurban shu. Kakaji! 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 Zadi awaz pe khodma! Zadi awaz pe khodma! Da! Daji! Der mila tuna mer takdiu! Der mila tuna mer tau kada! Khu zama! زما یو خبره تاو نه منلا یو خبره اخر دې سره غړو داجی اخر دې سره غړو شاباز بچیا او زما د بچ گل خان با سکیږي سبکیږي و چاچی چې څه کری نو بری به ری به با دې بدو انجام بدوی او دې بدکارو انجام مرگوی مرگوی چاچی چاچی دا بدماش جون لکه دی بشکال باران وی چه باران پتا ما بده ساوزی خو باران بنده وریگی دا بدماش جون دا اور خشاک ده چاچی او خشاک پا قسمت که صرف سوزیدل دی سوزیدل استاد ازوی اخری انجام صرف مرگ دے چاچی مرگ دے نا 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 شابازہ بچے گل خان بچے کو سمادہ گلتن امدک یو حضرتہ ستاتا منت کو جو لیدر تنسم چه زمان گل خان بچی دا مرنا بچکا دا مرنا
عجیبه خبره ده نن یو منیسټر په ډک بازار کې پر انار وسکتل شو او تاسو هیڅ حرکت نه کو تاسو پی سیکشن وانه غشتو اخر ولی سر زمونږه پورا کوشش ته او ډېر زر به زمونږه لاسونه د مجرمانو ګریوان ته ورسی دا څنګه کوشش ته روزانه مړ کیږي که په هر طریقه ای که هر څنګه ای خو ما ته د ګولی بدماش گرفتاری په کار ده بس سر ما سره د ګل خان گرفتاری یو لار شته خو د خو څه مطلب سر تاسو بر افسرانو سره خبره وکئ چې هغه ته کمه نه کمه سزا ملاوه شي او هغه د پانسۍ د تختې نه بچ شي شهباز خانه زه تا سره دا لوس کوم او دا جبه درسره کوم چې ګولي بدماش ته به د کمې نه کمه سزا ملاویږي او نه به پانسۍ کیږي ساکی چاوی چه دسکون می تو بادا دنشو او تماشون می تو بادا سب ایس کما چه ترسو پوری جونده ام چه نسکی ده غون می تو بادا چشی خالی بل ڈکابا رو رو می ساکی نشا کبا یو چشی خالی بل ڈکابا رو رو می ساکی نشا کبا گڑ گڑ باند کلا نشکی گم زار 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 نن خومی پی سمولن بابا ساکی ساکی نن خومی پی سمولن بابا نن خومی پی سمولن بابا ساکی ساکی نن خومی پی سمولن بابا ورده میخانه مبنده با رو رو می سا
ساکین شکبر گڈ گڈ باند کلا نشکی گم زار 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 نن خمی پسمولم بابا ساکی ساکی نن خمی پسمولم بابا نن خمی پسمولم بابا ساکی ساکی نن خمی پسمولم بابا پیالے روڑا ساکی در چار شمع خول پیالے روڑا ساکی در چار شمع مست پیالے روڑا ساکی ساکی نن بھائی پل پل پسکم شراب شراب پیٹ چی پیزان کم خسم خراب من بھائی پل پل پسکم شراب شراب پریکتا چی پیزان کم خسم خراب ماور پس مازاروا رو رو می ساکی نشاگوا گڑ گڑ باند کلا نشکی گم زار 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 من خمی پی سمولم بابا ساکی ساکی من خمی پی سمولم بابا من خمی پی سمولم بابا ساکی ساکی من خمی پی سمولم بابا شیلا می گبانبار شیلا می گبانبار چرسی راغلی اخلی تا منابر پوار شرابی راغلی اس کے جا منابر پوار چرسی راغلی اخلی تا منابر پوار شرابی راغلی اس کے جا منابر پوار جا منابر پوار خوشبوئی چرا باندو لگی نو زترو تازشم شکر دے خیم لالا خیما موری تسنگ ہے ز خیما گل خانہ بچے خد اکڑل چی دکور در آخ لے دمور حکم پسر سترگو سنگ بن راتلم موری سنگ بن راتلم گل خانہ بچے آسمی وے چے دے چھنگ چھا گڑو نا پکلا رکے نا
څنګه په کلار کېنم مورې څنګه په کلار کېنم د غرومره ترې راله وجلې دی په زړه مې اور بلیږي د کاکا جیرو مې د کاکا جیرو مې خوب ته نه پرېږدي ګل خانه بچې که ته شل مړې موکي که نه نو ستا کاکا جي نه را ژوندی کېږي زه خو وایم چې دا مړې پرېږده مورې دا مړې زه تر هغې پورې به نه پرېږدم چې یو یو دشمن مې د ځمکې تل ته نیکوس کړي بس کا بچی بس کا ستړی بشی راسا راسا کینا راسا کینا بچی گل خانه بچی تا خبر اچام سر ته ندی رسولی تا نیم گڑی دنیا دا بچی سما په غې کې سر کېږده چې سکون درته ملو شي آرام درته ملو شي لږ ساعت په خوشحالۍ تېر کې ښه دې وې مورې ډېره موده شوه چې ستا په غېږ کې مې سر نه دی ایښی ډېر ستړی شوې مورې ډېر ستړی شوی یم هر اشاره باندې پوهیږم دا ساده گل خان د هر چا نه هوښیار دی ډېر بد دې راسره وکړه مورې ډېر بد دې راسره وکړه چې د خپل زوی مقبرې دې وکړه نه گل خان نه ډېر ښه دې درسره وکړل ولې چې حکومت ستا د شوټ آرډر جاری کړی دی ګل خانه بچې زه ستا مور یم او
او مندي هميشه دخبلو ده بچو ده سر خير غالي نا بالكل نا قصو قوي چه ده مور دخبو دلان ده جنت ته نو دا قوله نن بالكل نماني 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 ده داس مور دخبو دلان ده جنت نا جنت نا دوزخی دوزخا زکشنن یوی مور دخبل لاسا خبل زوی دا پانسای تختی دوخی جورو نه گلخانه نه دادستا غلط فهمی دا دخو خبل مور دا پانسای دا تختی نه بچ کی پا ما یکینو کا زستا دا ترزویم زستا رورم زب نا تربورا نا ننچ سو شو نو دیر بدو شو نن دیو دوی او دمور آغا خواگرشتا ختم شوا نبچه نا مبارک شه جانباز خان مبارک شه ستادی مبارک شه منگریا ستادی مبارک شه گلی بدماج ده خیره گرفتار شو اوه اوس پا دیر زر پانسی شه راجه رکا باشا باشا بودا باشا زرکا باشا زرکا ایده زمانور باشا باکشا ایده زمانور باکشا یا تو خدایم غر کجی سمالور پیده کرا تباشا یا سر تاسو پاوینا ما گلخان گرفتار کو و تاسو اغیی ما تا دا سیل را کا چی دیغو مور خور متانی ترا وستا شباز خانا دا گلی بدماش مور او خور پا دی کیس که برابر شریکی دی خو سر تر ننا پوری دا سی ندی شوی چی یو مجرمو دی قاتل مور خور چا تانی ترا وستی خو کل کل دا سیم کیگی ولی چه قانون خو قانون ده اغا تا پانسه نه حس سوک نشی بچ کوله اغا تا با پانسی ضرور میلاویگی دا قانون ده چا قانون ده دا نظام ده چا نظام ده دا لاسرنگ مذہب ده دا لاسرنگ اسلام ده سر تاسو اغا لوسونا اغا وادی اغا جبی اغا چرت لاره تغی مو باس شاباز خانا زستام دا گرفتاره اڈر ورکوم شاباش خان پده کاغذنو باید دستخطو کا زکا چه توم ده گل خان پا جرمون که برابر شریکی دیره ده افسوس خبره ده دیره ده افسوس خبره ده کم ملک و قوم ده پارا جماغ پل سر پتلی کی ایخه او تاسو غنده که نلائق خلکو ده وجه نا زماغ میشن نمگره پاتشو ده ترغی پوری وحی تر سو چه ده دخپل جرمون اقرار نوی کرده وی وحی گورا بوده پا دیکھ کاغذو میں دستخطو کا چه تو او دا ٹول ده گل خان پا جرمون کے برابر شریکے اوکا دستخط اس چرم نا بلکل نا تا داسی منلو والا نی تا دی کپڑیو باسی دوی بربندی کئی نا Thank you.
راځه چاچی د وکیلانو د بحث او د گواهانو د شهادت نه پس دا عدالت زیر دفعه 302 تعزیرات پاکستان پراڑا کې گل خان ولد خان گلتا د پانسه د سزا حکم ورکړي. موری مردن زار بچه مردن قربان بچه تخبل زنده دلوگه کم کچهان در دلوگه کم راسه بچه سما پغی که سر که دا چی دمشه درست دره شوه بای خگل خانا تاسو خبره تره کوه ززم چی جانه راولم راسا بچے راسا گل خانا بچے زب اخپل کرو باندھ دیر اخ پیمانے والی چماتا سارا دیر بد کڑی دی دیر سے آتے میرا سارا کڑی دی چی دخپل اللہ سمے آغا بینصاف و بیوسا او اڑن قانون تا پاوالا کڑے وے کمچے دا گناہنگار و بے گناہ فرق نشی کولے کمچے دا چیز و دا ناچیز تا مز نشی کولے شکر دے موری چی گل خان لالا میں خود ایسا ہی سلامت فل کورتا واپس راوستو الفت خورے نن دا مور ډیر خشته خشته خبرې نه کوي او کنه ګلخانه نن زمونږ مور حقیقت خبرې کوي کم خلک چې د دې پاک وطن ته خوري حفاظت کوي او د غلامانو د آزادېدو کوشش کوي نو هغه خلک په دې جنتی ځمکه باندې تپه تامې په زنځیرونو کې تړلې شوي وي خستگی او چې
چی سمرت لوئی گی دا گل نخس نکی گی رازا رازا چی اگرز زڑگیا لازنی ولی رازا رازا چی اگرز زڑگیا لازنی ولی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی پتا مینا یم دزلنا زما جانا نگل بدنا پستر گستر گکیرا گور کھلی کھلی پستر گستر گکیرا گور کھلی کھلی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی زار شمستا لمحبتا لکا تکلی خوبصورتا زار شمستا لمحبتا زار شمستا لمحبتا دمینی ادا گانی دی جانا نما منلی دمینی ادا گانی دی جانا نما منلی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی اس وزوا ٹول رکی بانز مندکلی ٹول رکی بانز مندکلی گلے بدماش
سکندره بدماشه. ازمره بدماش. بدماشی بمانه ویبر خشماشی بمانه ننچراشی او پخپل استرگو تا دیخ پلوخ پلوانو می خکو سی خکو نندارو کی نو دا بدماشه و دشمنه نبا بیخی توبا توبا توبگار شی. حواس که دا خار دا ٹھول و نغت هاگا بدماش تا جرائشی او تاسو زمونگ نخلاس کی واخلا دا موبیل او کور سرا خبری او کور سرا خیر که دا گل خان پتس کی زمونگ دا ٹھول و سرون ام لار شی کنا نو خیر دے مونگ در تا خپل خون بخل دے پوشوے بخل دے وایا کر تخم تا گل خان دا کور وفادار سپے زرا وارا مخبل گوری بدماش او کنه ناغه پتاسو ټول دوسانه باندې خپل نرتوب پختو او بدماشو نه منلا نو ستا په ډوله کې وځه مخبل کې نه ما سو منګره خبر کوم واره بوډه ستا ټول خاندان زما په قبضه کې دی کد دی جون غواړي نو خپل زوی دې لاس نیولې مال راولا کے میں پڑوں بیزل یو دا سی مور لیدا چی خپل زوی لاس نیولے پا خپل کساب خانے تر آوستو وار اے دا خٹو نجور از مریا و منگریا دا ہوا پا اسپان سورلی مکوا ترا کوشا او خف کلوغو گونو باندې واورا که ما ټول عمر دې خپل زړه نفرت کړی دی او همیشه می ته بدماشه نه من کړی دی زکا بدماشی ظلم دویم نوم دے ما خپل زوی لاس نیولی تاسو لراوستو اوس زما زوی پوشا او تاسو پوشا خدا نور بے گناہ خلق
پریدی وارے بڑے نہ استاد داز وے جوندے پر خودے شو او ندی دا ٹول تبر جوندے پر خودے شو پوچھے وارے گلی بدماشا اس خبر دا پختو دا دا خیرت دا دا نرتوب دا دا بدماشی دا دا سمرشا چی تا خانده او خلق در پسی خلق در پسی جاری مادر تا پر لد اغزولو اس پس تاسو تماشا کوم چو دوی غٹ بدماشان دی کو تا غٹ بدماشے تو نند دا ٹول تختکرل نزب پخپل باندوویم چی بدماشی با منے بدماشی با منے Oh.
بدماشي بمني بدماشي بمني